بسم الله الرحمن الرحیم. نن مونږ خبره کوو په یو اپلیکیشن خو هر د دې لپاره یو ډېر لوکي لفظ دی. دا ایولوشن دی یا ریولوشن دی په ټیکنالوژي کې. د هغې نوم دی چیټ جی پی ټي. چیټ جی پی ټي مونږ به دا ټول خبره په دې ویډیو کې ښیو چې دې به مونږ له انفارمیشن په کم لینګویج کې راکړي او صحیح حساب به دا ټولې خبرې به کوو. خو لکه خبره په دې ټیکنالوژي باندې کوو، نن سبا که مونږ وګورو نو مونږ دا نه خوښو چېرې زمونږ ماشومان یا زمونږ ځوانان د موبایل یوز کړي. دا زما په خیال دا غلطه خبره ده. مونږ له پکار دي چې مونږ دغه ماشومان او دغه ځوانان دی د دې موبایل چونکې ټیکنالوژي ده، د دې ټیکنالوژي په پازیټیو سایډ باندې مونږ دی خبر کو. ځکه که مونږ د دې ټیکنالوژي سره خپل ژوند بدل نه کوو، مونږ د دې سره روان نشو، مونږ د دې سره ځان اډاپټ نه کوو، نو مونږ به ډېر وروسته پاتې شو او د هغې به ډېر غټ نقصان مونږ ته میلاویږي. نو ریکویسټ زما تاسو ته دا دی چې خپل ماشومان هغه د دې ټیکنالوژي په باره کې ایجوکیټ کړئ، هغې ته وښایئ، د دې پازیټیو سایډ ورته وښایئ. مونږ همیشه خپل ماشومانو ته خپل ځوانانو ته د موبایل یا د ټیکنالوژي هغه نیګیټیو سایډ ښولې، نو چې کله د هغې لاس ته موبایل راشي یا د هغې لاس ته څه قسمه ټیکنالوژي راشي، نو هغې هغې نیګیټیو سایډ ته بیا ځي. چونکې دا ډېره غلطه خبره ده او دا زموږ لپاره ډېر غټ نقصان خبره ده. ځکه چې نن سبا دنیا ټوله بیس ده په ټیکنالوژي. چیټ جی پی ټي دا تاسو داسې کنسیډر کړئ چې ستاسو مخې ته یو قابل ترین استاد ناست دی چې هغه ته د هر څه انفارمیشن وي. تاسو داسې کنسیډر کړئ چې ستاسو مخې ته یو پروفیشنل انجینیر ناست دی. تاسو داسې کنسیډر کړئ چې ستاسو مخې ته یو قابل ډاکټر ناست دی. تاسو داسې کنسیډر کړئ چې ستاسو مخې ته یو وکیل، ستاسو مخې ته یو جج and so on. مقصد زما د خبرې دا دی چې ستاسو د زندګۍ په کم فیلډ کې هم انفارمیشن پکاري، نو چیټ جی پی ټي به ستاسو هیلپ کوي. بل دا خبره چې نن سبا د دې تقریبا 100 میلیون یوزر دي. نو که په دې 100 میلیون یوزر کې دنیا ټوله دغه طرف ته روانه ده، که مونږ زمونږ ماشومان، زمونږ سټوډنټان یا زمونږ ټیچران یا زمونږ نور کم پروفیشنل دي او هغې د دې نه نه خبر، نو مهرباني وکړئ خپل ماشومانو ته مو ووایئ او د دې نه فایده والئ. اوس راځو سکرین طرف ته. د ټول نمبې که تاسو وګورئ، نمبې به مونږ جست ګوګل کې به مونږ دا ورکو چې چیټ جی پی ټي چې کله مو ورکو نو په هغې کې به تاسو ته وګورئ د رایټ سایډ ته انټروډکشن چیټ جی پی ټي، ټرای چیټ جی پی ټي، دغه به تاسو وښایئ. دویم سټیپ په دا تاسو چې تاسو په خپل په دې کې یو ساین ان دی، یو ساین اپ دی. که تاسو چېرې دې کې به خپل اکاونټ جوړ کړئ، سمپل ساین اپ دا خو وړې خبرې دي، دې باندې خو تاسو ټول پوهېږئ. د هغې نه وروسته به تاسو خپل یو ایمیل وردننه کوئ. ایمیل چې کله تاسو ولیکئ، هغې کې به تاسو ته د ویریفیکیشن دپاره چې آیا د ایمیل یا ستاسو دی یا نه دی، د ویریفیکیشن دپاره به تاسو ته واپس یو بل ایمیل راشي، هغه به تاسو وګورئ، خپل ایمیل به ویریفای کوئ. د ویریفیکیشن نه وروسته به بیا تاسو وګورئ، خپل نوم به ورکئ، نشان د هغې نه وروستو د نوم نه وروستو به تاسو ته موبایل نمبر راشي، خپل موبایل نمبر به انټر کړئ. موبایل نمبر چې کله تاسو انټر کړئ، د هغې نه وروستو به تاسو ته کوډ راشي، هغه کوډ به تاسو انټر کړئ. د کوډ نه وروستو تاسو وګورئ دې خوا راغلی. اوس که تاسو اکاونټ فار ایگزامپل جوړ نه کوئ، تاسو وګورئ د رایټ سایډ ته. نو رایټ سایډ ته دا ټول چې کوم زموږ ریسرچ دی هغه په دې کې پروت دی، مونږ چې څه په دې باندې کتلي. اوس که تاسو اکاونټ په دې کې جوړ نه کړو، نو مسله به په کوم ځای کې بیا تاسو چې کوم شیزونه سیو کړي هغه به تاسو ته بیا نه ښکاري. مطلب یو پیره ما په دې کې څه سرچ وکړو، نو هغه سرچ په لاړ شي. که زما اکاونټ په دې کې نه، نو زه واپس هغې ته اکسیز نشم کولی. نو بهتره خبره دا ده چې خپل اکاونټ جوړ کړئ او اکاونټ کې چې مطلب تاسو کو هفته مخکې، میاشت مخکې سم کتلي، هغه تاسو وګورئ په دې وینډو کې رایټ سایډ ته به تاسو ته په دې کې دا ښکاري. بل تاسو وګورئ، زه اوس په دې کې لیکم لیټ سپوز رایټ ا سټوري فار می اباؤٹ بونیر اور لایک ا شارټ سټوري اباؤٹ بونیر. نو ګورئ دا ټول اردو کې، انګلیش کې، هر قسمه لینګویج تاسو دې کې یوز کولی شئ. هغه وګوره، تاسو ته به سکرین باندې ښکاري، دغه به تاسو ته راشي. بل دا صرف د سټډي دپاره نه دی، دا د دنیا کې چې څومره انفارمیشن ستا پکاري. فار ایگزامپل یو کس کانټنټ رایټر دی او هغه لیکل کول غواړي، د لیکلو سره شوق دی، نو هغه دې ورکړي، هغه ته به چېرې څه په باره کې دی کانټنټ غواړي. لکه فار ایگزامپل زه ووایم چې یاره کانټنټ اباؤٹ هاو ټو سټاپ student from cheating، نو د هغې په باره کې به ماته راشي. یا ویزټینګ پلیس ورکړي، کانټنټ اباؤٹ ویزټینګ پلیس اور سمثینګ، هغې په باره کې به هم تاسو ته راشي. کانټنټ اباؤٹ ټیکنالوژي صرف ورکړه، د هغې په باره کې به تاسو ته هر څه راشي. نور فار ایگزامپل تاسو د بوکونو سره تاسو شوق وي، تاسو ریډینګ سره شوق وي، نو هغه هم تاسو په دې کې کولی شئ. زه به یو ایگزامپل دلته ورکړم، د الکیمسټ
سمری اف الکیمست نه غته سو ګورئ دغه ټوله به تاسو ته د الکیمست چې کوم یو بوک دی یو ناول دی دغه ټوله کوم سمری دغه به تاسو ته راشي دغه سي نورم تاسو چې څه ګورئ هغه به تاسو ته په دې کې ملاویږي. نو ان شورت زما د خبرې مقصد دا دی د تاسو یوز کوئ د دې نه پیدا والی. دویم اخیری خبر زما دا ده چې نارملی که تاسو وګورئ نو زموږ د دې سټډي سره زموږ د دې سره دا شوق ولې نه زموږ شوق دا نه 90% افیکټ دی 90% د ټولو نه غټ ریزن دی چې هغې کې موږ په خپل چې کوم سبجیکټ دی په هغې باندې موږ پوهېږو نه. چې کله ته په خپل سبجیکټ باندې پوهېږې ستا به د سټډي سره شوق پیدا کېږي. نو دا اپلیکیشن موږ ته څه کوي موږ ته دا اساني پیدا کوي. نو چې کله ته بیا پوهېږې کله ستا ذهن کلیري کله ستا کانسیپټ کلیري د خپل ټاپک په باره کې نو دا پاسیبل نه ده چې ستا د سټډي سره بیا شوق نه نو ته به بیا په دې کې روانې مخې ته به ځې. نو دا به موږ ته ډېر هیلپ راکړي. ایون دا چې دا یوازې د سکول د سټوډنټ لپاره نه دی دا داسې کنسیډر کړئ چې ستاسو مخې ته یو عالم دین هم ناسي یو ریلیجیس سکالر هم مخې ته ستاسو ناسي او هر یو کس ته د کمیونټي هر یو کس ته زما دا ریکویسټ دی هغه که بزنسمین دی هغه که استاد دی هغه وکیل دی هغه کمپیوټر انجینیر دی هغه میکینیکل انجینیر دی هغه سیول انجینیر دی هغه کو پیتالوجیست دی او هغه کو نور بزنس ایڈمنسټریشن کوي او هغه کو هر فیلډ سره تعلق ساتي نو دا تاسو انسټال کړئ او د هغې مطابق به دې تاسو ته انسر د هغې درکړي. تھینک یو سو مچ.